الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو زده کوونکو، څنګه یاستئ؟ په دې هیله چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او خپلو درسونو ته چمتووالی ولرئ. لکه څرنګه چې تاسو ته هم معلومه ده، زموږ او ستاسو د تیر درس موضوع د یو څه د لیکلو طریقه وه، او همدارنګه مساوي او معادل سټونه وو چې موږ او تاسو تیر درس کې ولوسته. نو په دې هیله چې تاسو تیر درس کې ستونزه ونه لرئ، او راځو خپله نوې موضوع پیلوو چې نوې موضوع مو فرعي سټ دی او د سټونو تقاطع ده چې یولسمه پاڼه ده. مخکې د دې نه چې فرعي سټ باندې خبرې وکړو چې فرعي سټ څه شی دی، زه تاسو ته یو پوښتنه وایم. د پوښتنې ځواب به بیا راته کمنټ کې راستوئ. پوښتنه په داسې ډول ده چې ستاسو د کورنۍ غړي د یو ښار یا کلي خلک دي، صحیح ده؟ یعنې ستاسو د کورنۍ چې کوم غړي دي، هغه یا د ښار یا د کلي خلک حسابېږي، او همدارنګه دا ښار یا کلی دا د ښار یا د کلي خلک بیا د افغانستان له خلکو څخه دي. د کوم ځای له خلکو څخه؟ د افغانستان له خلکو څخه. اوس به راته تاسو ووایئ چې دا د افغانستان خلک د کوم ځای خلکو نه حسابېږي. د دې ځواب به راته کمنټ کې راستوئ. نو اوس راځو موږ او تاسو د فرعي سټ په اړه خبرې وکړو. د دې دپاره چې تاسو پوه شئ فرعي سټ څه ډول سټ دی، زه راځم تاسو ته لومړی مثال لیکم، او په مثال کې په عملي ډول باندې تاسو ته ښیم چې فرعي سټ څه ډول یو سټ دی. نو راځم دلته مثال لیکم. نو اوس لکه څرنګه چې تاسو وینئ، دلته دوه سټونه دي چې وین ډایګرام کې موږ تاسو ښودلی دي چې یو د اے سټ او بل هم د بی سټ دی، چې بی سټ کې زلمی، احمد، قاسم، محمود او حسن شامل دي، او د اے سټ کې عطاءالله، دین محمد، نادر، صفت الله، عزت الله او علاوه د دینه زلمی، احمد، قاسم، محمود او حسن هم شامل دي. نو موږ تاسو اوس وایو چې دا فرعي سټ څه ډول سټ دی. لکه څرنګه چې وینئ، دا اے او بی دوه سټونه دي. نو د بی سټ دوباره د اے سټ کې هم شامل دي. نو موږ او تاسو وایو چې دا د بی سټ د اے سټ څه شی دی؟ یو فرعي سټ دی. نو دلته تاسو ته لیکم چې بی سټ فرعي سټ دی د کوم سټ؟ د اے سټ، چې دا د څه شی علامه ده؟ د فرعي والي. چې کله غواړو موږ او تاسو فرعي سټ وښیو، نو موږ او تاسو دا په دې علامې په شکل لیکلی شو چې بی سټ فرعي سټ دی د کوم سټ؟ د اے سټ، ځکه چې د بی عناصر دوباره د اے سټ عناصرو کې هم شامل دي. نو موږ او تاسو دې ته څه شی وایو؟ د فرعي سټ وایو. او همدارنګه دلته تاسو وینئ چې د بی سټ ټول عناصر اے سټ کې شامل دي، خو د اے سټ ټول عناصر بی سټ کې شامل نه دي. نو آیا موږ او تاسو اے سټ ته د بی سټ فرعي سټ ویلی شو؟ نه، ځکه چې دا عناصر پکې شامل نه دي. نو موږ او تاسو لیکو چې اے سټ فرعي سټ نه دی. چې نه دی، دلته د علامې باندې یو خط کاږو، نو وایي چې اے سټ فرعي سټ نه دی د کوم سټ؟ د بی سټ. نو راځم یو مثال هم تاسو ته لیکم چې موږ او تاسو بل مثال لرو. د مثال په ډول یو درې سټونه په نظر کې نیسو.
نو اوس دلته موږ او تاسو درې سیټونه لرو. یو د اے سیټ دی چې هغې کې مریم، زهره، محمود او احمد شامل دي، او د بی سیټ کې هم مریم، احمد، قاسم او داود شامل دي، او بالاخره د سی سیټ کې هم مریم او احمد شامل دي. نو موږ او تاسو وایو چې آیا دا سی سیټ د اے سیټ یو فرعي سیټ دی که نه. دلته ګورو سی سیټ کې دوه عنصره شتون لري چې مریم او احمد دي، او دلته اے سیټ کې علاوه د مریم او احمد نه محمود او زهره هم شتون لري. نو دا سی سیټ فرعي سیټ دی د کوم سیټ؟ د اے سیټ. نو موږ او تاسو لیکو چې سی سیټ فرعي سیټ دی د کوم سیټ؟ د اے سیټ. او همدارنګه راځو ګورو چې آیا سی سیټ د بی سیټ فرعي سیټ دی که نه. ګورو چې احمد، مریم د بی سیټ کې هم شامل دي، علاوه د دې نه چې داود او قاسم پکې شتون لري، احمد او مریم عناصر هم پکې شتون لري. نو موږ او تاسو وایو چې بی سیټ البته سی سیټ فرعي سیټ دی د کوم سیټ؟ د بی سیټ. اوس راځو ګورو چې آیا بی سیټ د اے سیټ فرعي دی که نه، او یا اے سیټ د بی سیټ فرعي دی که نه. ګورو چې دلته مریم، احمد، قاسم او داود دي، خو دلته یوازې مریم او احمد اے سیټ کې شته دی او قاسم او داود نشته. نو موږ او تاسو وایو چې بی سیټ د اے سیټ فرعي نه دی. او همدارنګه که چېرته د اے سیټ نظر بی سیټ ته وګورو، بیا هم د اے سیټ عناصر بی سیټ کې شتون نه لري. نو موږ او تاسو وایو چې د اے سیټ فرعي سیټ نه دی د کوم سیټ؟ د بی سیټ. نو دلته لیکو چې اے سیټ فرعي سیټ نه دی د بی سیټ. او بل مثال هم په همدې ترتیب سره دی. بل راځو د سیټونو تقاطع وایي چې د سیټونو تقاطع څه شی دی. د دې دپاره چې تاسو پوه شئ راځم زه دلته تاسو ته لومړی یو مثال لیکم. ښه ګرانو زده کوونکو، اوس دلته وینئ چې دلته موږ او تاسو یو د والیبال ټیم لرو او بل هم د فوټبال ټیم، چې دا دواړه وین دیاګرام کې موږ او تاسو لیکلي دي چې سی سیټ مو د فوټبال ټیم دی او بی سیټ مو هم د والیبال ټیم دی، چې سی سیټ کې عزت الله، نادر، صفت الله، دین محمد، عطاءالله او احمد او قاسم شامل دي. او همدارنګه د والیبال ټیم کې احمد، قاسم، حسن، زلمی او مسعود شامل دي. نو دلته اوس که چېرته تاسو وګورئ دا وین دیاګرام کې موږ او تاسو دا شکلونه دا دواړه دایری بلاخره یو بلې قطع کړي د کوم نومونو سره؟ د احمد او قاسم سره. دا ولې؟ دا ځکه چې احمد او قاسم دا هغه دوه عنصرونه دي، یا دوه هغه کسان دي چې هم والیبال ټیم کې شامل دي، هم فوټبال ټیم کې شامل دي. نو موږ او تاسو په څه ډول باندې لیکو؟ لیکو چې بی تقاطع د اے سیټ، تقاطع سیټ علامه په څه ډول ده؟ په دې ډول باندې، بی تقاطع د سی سیټ. البته مساوي کیږي د چی سره؟ مساوي کیږي هغه مشترک عناصر چې د دواړو سیټونو کې وي. نو دې ته موږ او تاسو د سیټونو تقاطع وایي. کم کم عناصر دي؟ احمد او قاسم. نو بی سیټ تقاطع سیټ دی د سی سیټ، چې دا دواړو مشترک عناصر احمد او قاسم دي. او په همدې ترتیب سره کولی شئ یو بل مثال هم ولیکو. ښه ګرانو زده کوونکو، اوس که موږ او تاسو مثال لرو که چېرته د اے سیټ مو مساوي وي د
نو موږ او تاسو ته وایو چې A تقاطع د B او همدارنګه B تقاطع د A سټ لاسته راوړی. نو اوس راسو لومړی لیکو A سټ تقاطع کوي د B سټ سره چې دا مساوي کېږي. A سټ مو عناصر کم کم عناصر دي؟ څلور. څلور پنځه شپږ اته لس او دا تقاطع کوي د بي سټ سره چې د بي سټ عناصر کم کم عناصر دي؟ درې پنځه اته او یو. چې د دې دواړو سیټونو تقاطع مساوي کېږي ده. اوس دې دواړو کې مشترک عناصر کم کم عناصر دي؟ دې کې څلور شته دی خو د بي سټ کې څلور عنصر نشته دی، خو دلته پنځه عنصر دلته هم شته، د بي سټ کې هم شته. همدارنګه شپږ او لس عناصر ای سټ کې شته خو د بي سټ کې نشته. همدارنګه د یو عنصر بي سټ کې شته، د ای سټ کې نشته. یوازیني دوه عنصرونه چې دواړو سټونو کې شتون لري پنځه او اته دي. نو موږ او تاسو وایو چې ای تقاطع د بي سټ د دې دواړو تقاطع مساوي کېږي د پنځه او اته سره. خو که چیرته بي تقاطع د ای سټ ولرو، بیا هم لیکو چې دا مساوي کېږي. لومړی د بي سټ عناصر لیکه کم کم دي؟ درې پنځه اته او یو. او همدارنګه دا تقاطع کوي د ای سټ سره چې د ای سټ عناصر هم دي څلور پنځه شپږ اته او لس، چې د دې دواړو سټونو د تقاطع بیا هم مساوي کېږي. دې دواړو کې مشترک عناصر بیا هم کم دي؟ پنځه او اته. نو دلته لیکو چې دا مساوي کېږي د پنځه او اته سره، د دې دواړو سټونو تقاطع. نو اوس موږ او تاسو وایو چې A تقاطع د B سټ یا B تقاطع د A سټ، دا دواړه یو بل سره څه شی دي؟ مساوي دي. A تقاطع د B سټ مساوي ده د چی سره؟ B تقاطع د A سټ سره. او د دې دواړو تقاطع حاصل مساوي کېږي د څو سره؟ پنځه او اته سره، چې کم کم عناصر دي؟ پنځه او اته. او بل مثال هم لرو چې د ای او بی سټونه په لاندې ډول په پام کې ونیسئ. نو دواړه سټونه زه لیکم. نو اوس موږ او تاسو ای سټ لرو چې دا مساوي ده د یو درې پنځه عناصرو سره، او د بي سټ عناصر هم دي دوه څلور او اته. نو اوس موږ او تاسو لیکو چې ای سټ تقاطع کوي د بي سټ سره، نو دا مساوي کېږي. د ای سټ عناصر کم کم دي؟ یو درې او پنځه. همدارنګه دا تقاطع کوي د کم سټ سره؟ د بي سټ سره. بي سټ عناصر کم کم دي؟ دوه څلور او اته. چې د دې دواړو سټونو تقاطع، تقاطع موږ او تاسو ویلې چې حداقل یو یا دوه عناصر پکې شتون ولري. نو اوس دې دواړو کې ګورو، د ای سټ کې یو عنصر شتون لري خو د بي سټ کې شتون نه لري. همدارنګه د ای سټ کې د درې عنصر شتون لري خو د بي سټ کې د درې عنصر شتون نه لري. همدارنګه پنځه عدد د ای سټ کې شتون لري خو د بي سټ کې شتون نه لري. همداسې برعکس دوه څلور اته د ای سټ کې شتون نه لري. نو موږ او تاسو وایو چې د دې دواړو سټونو د تقاطع مساوي کېږي د کم سټ سره؟ تاسو یې ویلی شئ؟ دا مساوي کېږي د خالي سټ سره، ځکه چې هیڅ مشترک عنصر نه لري. نو دې ډول سټونو ته چې هیڅ مشترک عنصر ونه لري، موږ او تاسو د غیر مشترکو سټونو په نامه یادوو. او په همدې ترتیب سره دریم او څلورم مثال هم دی چې تاسو کولی شئ د دې سټونو تقاطع لاسته راوړئ. نو زموږ او ستاسو درس فرعي سټ او د سټونو تقاطع، چې د فرعي سټ کې موږ او تاسو ولوسته بي سټ د ای سټ هغه وخت فرعي ګڼل کېږي چې حداقل ځینې عناصر د البته د بي سټ عناصر د ای سټ کې شامل وي، او یا هم موږ او تاسو وایي د ای سټ د بي سټ فرعي ګڼل کېږي په هغه صورت کې چې د ای سټ عناصر د بي سټ کې شامل وي. او بل مو د سټونو تقاطع کې ولوستله
چې موږ او تاسو ویل تقاطو سټونه هغه سټونه دي چې ته د A او B یعنی A او B سټونه ته هغه وخت موږ او تاسو تقاطو سټونه ویلی شو چې عناصر هم د A او هم د B سټ کې شامل وي او د A سټ تقاطو له خپل ځانه سره بیرته چې ده مساوي د A سټ سره ده چې زه دلته تاسو ته لیکم A سټ تقاطو دا مساوي ده د چی سره مساوي کیږي د A سټ سره نو زموږ او ستاسو نننۍ موضوع همدلته پای ته رسیږي پوښتنې ستاسو کورنۍ دنده ده په منظم ډول به حلوي او ما ته به یې کمنټ کې راستوئ که چیرې د کتاب پی ډي اف غواړئ د ویډیو ډسکرپشن کې لینک موجود دی د هغې ځینې ترلاسه کولی شئ زموږ ویډیو لایک او چینل مو سبسکرایب کړئ د لا بریا وپیله